In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11, English book, unit 5, lesson 6, page 72. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه پنځم څپرکی شپږم لوست او تاسو به د خپلو کتابونو 82مه پاڼه یا 82مه پاڼه راخلاصه کړئ او راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې د نن ورځې درس پیل کړو د تېرې ورځې درس یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوست. You know, in the previous lesson, we have studied two sections. The first section was grammar and the second section was writing. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تېرو ورځې لوست کې مو دوه برخې ولوستلې. لومړۍ برخه یې د ګرامر وه او دویمه برخه یې رایټینګ یا د لیکلو برخه. د ګرامر په برخه کې ګران زده کوونکو موږ د یوز ټو کارونه زده کړه. یوز ټو هغه فعل دی چې په تېره زمانه کې یو عمل ښیي او دا عمل باید داسې وي چې د اوږدې مودې لپاره باید په تېره زمانه کې د عمل ترسره شي او یا که د عمل په مکرر ډول په تېره زمانه کې راځي نو موږ د یوز ټو له فعل څخه کار اخیستلی شو. نو راځئ ګران زده کوونکو د هغې بېلګه وي I used to work in a bank. یعنې مخکې ما په بانک کې کار کوو. دا د کار دوام مې تر ډېرې مودې پورې درلود تر ډېرې مودې پورې. نو همداسې موږ په مختلفو ځایو کې کارولی شو. I used to live in London. ما مخکې په لندن کې ژوند کاوه. یعنې هدف دا و چې د اوږدې مودې لپاره مې هلته ژوند کاوه. او دویمه برخه کې د رایټینګ یا لیکلو برخه وه چې هلته موږ هم څه ډول کولی شو موږ له نوټونو څخه یو پاراګراف یا منظمه پاراګراف ولیکو چې پاراګراف هغه محتوا باید د همدغو نوټونو په وسیله رامنځته سي او تشکیل شي. دغه څه ګران زده کوونکو چې په تېرې ورځې په لوست کې مې ولوست. نو هیله ده ګران زده کوونکو چې په دې برخه کې ما کورنۍ دنده درلوده ټولو ترسره کړې وي. نو کورنۍ دنده مو آماده کړئ د درس په وروستیو شیبو کې ګورو. Dear students, let's come to the main subject of our today's lesson. You know, in today's lesson we are going to study one section, revision. راځو د نن ورځې د درس اصلي موضوع ته. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې به موږ یو برخه ولولو. هغه برخه د ریویژن یا تکرار برخه ده چې تکرار په برخه کې څه راغلي. نو راځئ چې ورسو د درس اصلي موضوع ته. My dear students, before we start the main subject of our today's lesson, just pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. مخکې له دې چې دغه درس پیل کړو ښه به وي چې تاسو قلم کتابچه آماده کړئ. مهم ټکي در سره ولیکئ. که د درس په جریان کې له کومې ستونزې سره مخامخ کېږئ ښه ده چې دا ستونزه تاسې په نښه کړئ. همداسې پوښتنه وي در سره په نښه کړئ، پوښتنه مو په یاد وي او کیدای شي د درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ. My dear students, let's get started the main subject of our today's lesson. راځئ ګران زده کوونکو د نن ورځې د درس اصلي موضوع به پیل کړو. ریویژن یا تکرار. The past perfect. The past perfect tense هغه تیره کامله زمانه ده یا تیره ماضي زمانه هم ورته ویلی شو. د زمانې د زده کړې لپاره دوه خبرې ډېرې مهمې دي ګران زده کوونکو. لکه څنګه چې مخکې درسو کې مو ولوستل لومړی باید تاسو په سټرکچر باندې پوه شئ. یعنې څنګه موږ کولی شو د دې زمانې هغه جملې جوړې کړو سټرکچر. او دویم یو څه چې کارونه ده چې په کوم ځای کې موږ کولی شو دا زمانه وکاروو. نو راځئ د پاست پرفیکټ ټینس د سټرکچر به لومړی زده کړو. سټرکچر یې دی had subject plus had plus past participle and here is example. We can see the example had written.
نو ګران زده کوونکو جوړښت یې دا شی دی چې تاسو به had اول فاعل راځي، بیا وروسته د had بیا پلاس د فعل دریم حالت راځي چې په انګلیسي ژبه کې فعل درې حالت لري، نو دریم حالت موږ کارولی شو. نو د ښه وضاحت لپاره به لاندې بېلګې ولولو تر څو په دغه past perfect tense په جوړښت باندې هم پوه شو او په کارونه باندې هم پوه شو. ورځو ګران زده کوونکو دا چارټ چې ده دا ټیبل به وګورو چې په دې ټیبل کې څه راغلی دی او موږ ته په دې برخه کې څه ویل. Do you remember this sentence from the reading passage of Unit 3? د دریم یونټ د لوستلو له متن نه تاسې وایي دغه جمله په یاد ده. کومه جمله؟ دا ګران زده کوونکو راځئ دا جمله درته ولولو. By 717 Anno Domini Islam had reached the borders of Europe. په 918 میلادي کال کې اسلام د اروپا هغه سرحدونو ته ورسید. نو راځئ چې دا بیلګه نور هم وسپړو چې څه ډول عمل دلته ترسره شوی. The past perfect tense here shows that the action happened before 717 Anno Domini. وای دلته دغه تیره کامله زمانه ښیي چې عمل له 918 میلادي کال نه مخکې ترسره شوی دی. On a long timeline it looks like this. نو کوم هغه ټایم لاین چې دی یعنی دغه وخت چې ښیي په هغه کې وایي داسې معلومیږي. تاسې ګران زده کوونکو دلته لیدلی شئ. نو عمل په یو موده کې یعنی موږ کله دا کولی شو دا زمانه وکاروو هغه وخت چې موږ دوه عمله په تیره زمانه کې ولرو. نو یو عمل باید په پاست ټنس یا تیره مطلقه زمانه تیره ماضي یا مطلقه زمانه کې باید وي او دویم عمل په همدغه تیره کامله زمانه کې وي چې دغه تیره کامله زمانه کې موږ باید په دې پوه شو چې کوم یو عمل لومړی تر سره شوی دی. په دې باندې باید ګران زده کوونکو تاسې پوه شئ. اسلام has reached اسلام څه رسېدلی هلته دغو سرحدونو ته نو 717 Anno Domini Anno نو یعنې له دغه 918 کال نه مخکې اسلام هلته رسېدلی دی. یعنې دغه عمل دغه کال نه مخکې ترسره شوی. You can change the order of the sentence without changing its meaning. وایي تاسې کولی شئ د جملې ترتیب پرته له کوم معنایز توپیر څخه رامنځته کړئ یا یې ترسره کړئ. یعنې موږ کولی شو د جملې ترتیب سره مخکې و شاته کړو د جملې په معنا کې څه توپیر یا فرق نه راځي. Islam had reached the borders of Europe by 717 Anno Domini. اسلام وای له اروپا سرحدونو ته ورسېدلی دی مخکې له کومو کلو نه 918 میلادي کاله مخکې دلته یا دغو کلو نه مخکې هلته رسېدلی دی. یعنې دغه عمل چې د اسلام رسېدنه ده دا له دغه کال نه مخکې هلته څه ترسره شوی. نو موږ که دا جملې ترتیب دغه مخې و شاته راولو د جملې په معنا کې څه توپیر نه راپېښېږي. نو ګران زده کوونکو دغه برخه کې موږ زده کړل چې پاست پرفیکټ ټینس کوم ځای کې کاروو. کله چې موږ په تیره زمانه کې دوه عمله ولرو موږ باید په دې پوه شو چې کوم عمل لومړی ترسره کیږي. دې لپاره دا خبره ډېره مهمه ده. نو د پاست پرفیکټ ټینس عمل لومړی ترسره کیږي. اوس دې بلې برخه ته ګران زده کوونکو که اوس آماده یې راځئ چې ورشو. نو په دې بله برخه کې وایي look at this timeline. وایي اوس دغه ټایم لاین ته تاسې وګورئ چې هغه موږ ته وخت ښیي چې د عمل په کوم وخت کې ترسره شوی دی. بي ای ده هلته ګورئ ناو یعنې عمل په تیره زمانه کې ترسره کیږي او هلته بشپړیږي عمل ولې له یو بل عمله په تیره زمانه کې مخکې ترسره کیږي. نو راځئ دلته د ښه وضاحت لپاره به دا لاندې توضیحات ولولو. Now read the 5 sentences below and divide them into 2 parts. اوس دغه لاندې 5 جملې ولولئ او دا
په دوه برخو سره وویشئ. Example: Hamid had been a farmer before he retired. حمید و مخکې له دې نه چې تقاعد شي دا یو بزګر و. یعنی مخکې له تقاعد کېدو څخه دی څه و؟ بزګر و. دغه عمل مخکې له یو عمل څخه په تېره زمانه کې ترسره شوی. You say وایي تاسې به داسې وایي A he is retired. هغه تقاعد دی. هغه د A سیکشن یې ښیي چې هغه چیرې تقاعد دی. B is Hamid had been a farmer. نو دا د B سیکشن وایي چې هغه مخکې څه یو بزګر یا دهقان. یعنی دغه عمل له بل عمل څخه چې ریټایر دی مخکې ترسره شوی. راځم دا بیلګې لولو. دلته Hamid had often looked after his father's sheep before he became a farmer. وای حمید د خپل پلار له میږو وریانو څخه ساتنه کوله مخکې له دې چې دی یو دهقان یا بزګر شي. همداسې ګران زده کوونکو تاسو په دې جمله کې پوه شوئ. د وضاحت لپاره دا دی چې د هډبین کوم عمل چې د ترسره کاوه یعنې هغه پالنه یې کوله، پالنه یې مخکې له دې نه کوه چې دی بزګر شي. یعنی د بزګر کېدو نه مخکې دا کار د ترسره کاوه. نو راځم دویمه بیلګه هم لولم. Before Khalid bought a car he had gone everywhere on foot. مخکې له دې چې خالد یو موټر واخلي دی هر ځای پلی ته پیاده ته. نو دلته دغه عمل څنګه ترسره شوی دی؟ دا عمل داسې ترسره شوی چې د موټر له اخیستو نه مخکې دا کار د ترسره کوو. نو په دغه کې موږ د past perfect tense یا تیره مطلق ماضي زمانه، کامل ماضي زمانه موږ کارولی شو. درېیمه بیلګه ده. Before they move into a modern house they had lived in a traditional one. مخکې له دې چې دوی یو عصري کور ته کډه وکړي دوی چیرته ژوند کاوه؟ دوی په دودیز یا هغه زاړه پخواني کور کې ژوند کاوه. نو تاسې لکه څنګه چې پوهیږئ دوه عمله ترسره شوي دي. لومړی عمل چې دی هغه دوی مخکې له دې چې کډه وکړي دوی هلته ژوند کاوه. مخکې له کډه کولو دوی هغه ژوند چیرته کاوه؟ په هغه پخواني یا هغه دودیز کور کې ژوند کاوه. نو دا هم د دې زمانې په کارونه کې دغه څه زده کړه چې دوه عمله کله موږ په تېره زمانه کې ولرو نو موږ باید په دې پوه شو چې کوم عمل باید لومړی ترسره شي. د هغه عمل لپاره باید موږ past perfect tense څخه کار اخلو. څلورمه بیلګه دلته راغلې ده ګران زده کوونکو. They had to fetch water from the well before they got it on tap. نو په دې برخه کې وایي دوی له څا څخه اوبه اخیستلې یا یې راویستلې راخلې اوبه مخکې له دې چې دوی په نل کې دغه اوبه ترلاسه کړي یا دغه اوبه واخلي. یعنی د نل اوبه چې کومې راځي په نل کې له هغه نه مخکې دوی اوبه له څه اخیستې له څا نه. نو دوه عمله په تېره زمانه کې شوه که نه شوه؟ تاسې نو په دې پوه شوئ چې کوم عمل باید past perfect tense ته وکارول شي. پنځمه بیلګه هم ګران زده کوونکو درته لولم. They had used oil lamps before they got electricity. مخکې له دې چې دوی ته برق راشي دوی له لمپو نه چې په هغه کې تیل سوځي کار اخیست. هغه لمپې کارولې چې په هغه کې تیل سوځي. نو دوه خبرې شوې چې مخکې له دې چې دوی برق لاسته راوړي هغه کار دوی ترسره کړ. نو دا د past perfect tense ګران زده کوونکو کارونه وه چې هیله ده تاسو په دې برخه باندې پوه شوي یاست. نو راځئ چې د نن ورځې درس لنډیز ته ورشو. My dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson we have studied one section that was revision. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې مې یوه برخه ولوستله هغه هم د ریویژن یا تکرار برخه او په دې تکرار په برخه کې موږ past perfect tense یو ځل بیا تکرار کړه چې څه ډول هغه جوړښت دی او څه ډول موږ کولی شو دا وکاروو.
نو ګران زده کوونکو راځو د درس وروستۍ شیبو ته. At the end of today's lesson, my dear students, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. د نن ورځې درس په وروستۍ شیبو کې کورنۍ دنده لري. هڅه وکړئ چې کورنۍ دنده په سمه توګه ترسره کړئ. Pick up your pens and notebooks and write the homework for tomorrow. اوس مو قلمونه او کتابچې اماده کړئ. سبا ورځې لپاره کورنۍ دنده ولیکئ. Homework. Write 6 sentences for the past perfect tense. تاسو به د تیرې کاملې زمانې لپاره 6 جملې لیکئ. سټرکچر یا جوړښت مو ولوست، دغه مطابق په 6 جملې لیکئ. دا مو کورنۍ دنده ده. ښه ګران زده کوونکو، دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په الله سپارم. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.